وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی چا دیسی چارده موکو لکا سنگ چی ماوکو هادا دا وسی موکو ثم صلى ركعتين وبيا بس دورك هذا منزك وديت تحية الوضوء لك دير مسلمان عند دينا خبر ندي أو كخبر دينو كينا أو دس بس يشاردام بس دورك هذا منزك أول دا مستحب طريقة دا هر تيم تري شاردامك دورك هذا منزك لا يحدث فيه ما نفسه هذا بقي شرط چی دے دو رکاتونو کے دا سوچونا موچونا ندی کردی دا اخوا دیکھوا اسی سڑے جدا کی دیشی چی سڑے دو رکاتو کے سوچ بکرانیش مطلب دیبا نظام پوکن بیا خبر پوش اگا دا یو سڑی تا سوچ رات لدی وغی بندی نا نا دکھ من اللہ تان رانیس یو پخپل دی سوچ کی ورن نوات دی کہ سڑے پا منزو علاج پلانی سر بدا کوم بیا بال تزم بیا باخوازم بیا دے قصدن کئی دے مجرم دے یا واقع دے چی سوچونا وسوسی و تا رازی او دے دفع کئی دا خوب رازی خوچی لخپل طرف نبا کی دے سا سوچ موچنا کئی پورا توجہ اللہ تا دا وگو تا کی دا غفر له ما تقدم من ذنب الله بولا ترشيوي طول قناهون وبخي چار دائمي وكو وبا چار دائم كسا شرط دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا چار دائم با طريقة ده نبي ادورا كاتا منز نسا شرط ده سوچونا بكيوانا کرو نتيجة ترشيوي قناهون الله ستا وبخي دا حدیث امام بخاري روڑه ده او امام مسلم عمرہ وڑے تھی انشاءاللہ دا مسئلی تفصیلن را روانی تھی یو دلتا دا فائدہ بذکر کو زکی دا بیا پر روانو مسئلو کی نرازی غفر لہو ما تقدم من ذنب اللہ بولا تیرشی گناونا ہوا دا دی گناونا مراد کم گناونا دی نو دی حدیث کی خو عام گناونا ذکر شیوی خو اکثر علماء و جمہور العلماء اگوی دا خاص کرده پا سغایر پوری یعنی دلتا مراد کم گناونه دی والا گناونه زکر چی نور و حدیثونو که سر دا قید را غلی دی بازو عباداتو سر نو پا دی سر اللہ والا گناونه بخی هرچی غد گناونه دی اگه دا پار سپا کار دا اگه دا پار توبه پا کار دا غد و گناونه دا پار توبه پا کار دا علی دا اللہ بخی والا گناونه دی سر اگه بخلی کی خواه یو سڑے دے داگا والا گناونا مشتی او گٹو مشتی او دس چاردہ میں اوکو دو رکات منزی اوکو رب العالمین تو دا والا گناونا ٹول باقی یو سڑے دے داگا والا گناونا نشتی گٹ گناونا تی شوید او دا دو رکات منزی اوکو با چاردہ پسی نو اللہ باتی داگا گٹ گناونا کم کی یو سڑے دے داگا نا گٹ گناونا اشتی نا والا گناونا اشتی او دس چارده میوکو او بیا پسی دو رکات منزکو رب العالمین بولا نیکی یعنی دیری کی یعنی هر طرف تا با کسا دے خیر چی او سوک تے تاسو کے پاک دا گناونو که سوک دیسی جو اخو سیدہ ڈڑے لگاولی دو زمگو تا زورت نیشتی او که گناونو ختم ہو لگواری نیو طریقے دا کتا دا نہم حدیث